زه څنګه راغلم او ولې راغلم زه څنګه راغلم او ولې راغلم دغه کیسه به خیر دی بیا وکړو وفا وفات تی جنازه شوې راځئ چې ټول ورته دعا وکړو بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه کوم د جانهیل پښتو ادبي ټولنې د مشرانو چې دومره خوندور پروګرام را جوړ کړه موږ ته پکې هم موږ راکړه صحیح دي څه شعرونه دي چې په دې صحت دې مړ شم خو په غیرت دې مړ شم په دې صحت دې مړ شم خو په غیرت دې مړ شم ښه یې ښکاره کومه په بغاوت دې مړ شم ښه یې ښکاره کومه په بغاوت دې مړ شم مرم خو به هسې مرمه په محبت دې مړ شم مننه ډېره څه شعرونه نور دي چې ګرانه زندگی ده که اسانه زندگی ده ګرانه زندگی ده که اسانه زندگی ده تیره بشي مړه ای روانه زندگی ده ګرانه زندگی ده که اسانه زندگی ده تیره بشي مړه ای روانه زندگی ده د چترال نه تر اټکه جوړ قیامت دی د پنجاب تر هندوستانه زندگی ده د چترال نه تر اټکه جوړ قیامت دی د پنجاب تر هندوستانه زندگی ده په خپل کور دننه هم په ویره ژوند کړې ستا هم مړه سخانه زندگی ده په خپل کور دننه هم په ویره ژوند کړې ستا هم مړه سخانه زندگی ده زه واپس د لټون په تکل راغلم غورځېدلې دلته مانه زندگی ده یو څو شعرونه نور دي چې مینه په پیسې شیار چې مینه په پیسې شیار ډېره بېمزي شیار چې مینه په پیسې شیار ډېره بېمزي شیار ژوند کې ړومبنۍ مینه چرته هېرېدي شیار ژوند کې ړومبنۍ مینه چرته هېرېدي شیار یو چې ورله زړه ورکړې بل چې لا پردي شیار یو چې ورله زړه ورکړې بل چې لا پردي شیار روغ رموټ سړی به وي بس خو لیونی شیار روغ رموټ سړی به وي بس خو لیونی شیار نه زما یې هېڅ نه ویل نه زما یې هېڅ نه ویل دا څنګه کېدي شیار ځلن صاحب نه زما یې هېڅ نه ویل دا څنګه کېدي شیار مه کوه خیرې وفا هسې نه پسې شیار یو درې شعره وایم بیا بس کومه چې ارشاد مور به مې وي کافره لسیب مور به مې وي کافره دادا به هم کافر شي ملک به هم کافر وي مولا به هم کافر شي یو ورځ به داسې راشي وفا به هم کافر شي ډېره مننه توجه